دا په 50 روپے دا نه 50 روپے تور از سر کې وګورم کنه چې ما کې بچنګ ز څنګه ښکارم په جلال آباد خار کې د اختر لپاره ډیر خولي او پزړه پوری ترتیبات نیول شوې دي دغه خلک د مخه مخ دغه صادرونه چې خرڅې پېښوې هغه د دې نه منډي راوخی پېښې دا ځای زما دی هغه دې نه روان شوی ما اوس دلته وای سار د ځان تخپل غم کوا مازی تاسو وګړي نه په چوکې نه سي بس خلک راځي روپۍ درکې یو سودا درنه وړي ولا بس کنه وزي یو 50 تنه شپته دنه اویا دنه وزي ورزه دلته مختلفه کارخانې دي کابل نم راځي دلته کارخانو نه مخلو او غنه ګونه او د خلکو تعداد ډیر زیات دی یعنی تللم ډیر مشکل لچې ته د یو زینه بل زیات ازي عربي او عربي نه کومه غسودی عرب کتل ته نه خدل په قوم باندې عربي ها ها ډیر خ ډیر خ یره خلک شپه گزاره سودا وکړي اته زره وطن هنداري درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله په دې هیله چې روغ جوړ اوسئ د ژوند په ټولو چارو به برلاسي استئ قدرمند او درنو لیدونکو چون د روژې مبارکه میاشت په ختمېدو ده او اختر را نږدې شوی دی نو په همدې احساس باندې په جلال آباد ښار کې د اختر لپاره ډیر ښکلي او په زړه پورې ترتیبات نیول شوي دي تاسو ګورئ چې په ګڼه تعداد سره خلک راوځي دغه چوک ته خار ته په دې خاطر باندې چې د اختر لپاره ډیر شیان واخلي درنو قدرمند لیدونکو یو څه باید وایم چې زمونږ او ستاسې خوشحالیانې د مسلمانانو دغه فطري خوشحالیانې دي په کال کې دوه دانې کوچنی اختر او غټ اختر نو هر مسلمان او هر افغان دغه خوشحالۍ ته ډیر لیواله وي او ډیر په تمه وي چې دغه خوشحالۍ به په ښکلو مراسمو باندې ولمانځو نو درنو لیدونکو نن راوتلي وو د اختر مخه ده او د اختر لپاره تیاریانې روانې دي او د هیوادوالو سره د جلال آباد ښار هټیوالو سره او د ځینې هیوادوالو سره به خبرې اترې کوو د دوی احساسات به راخلو چې د اختر دپاره کوم پلانونه لري څه اخلي او هغه هټیوال ورونه چې دلته څه خرڅي د دوی دوکانداري څنګه ده او کاروبار یې څنګه دی نو هیله ده چې دغه خپرونه تر پایه راسره وګورئ او تر پایه ملتیا وکړئ د خپرونې کوربه زه عمران شینوار یم او د کیمرې چارې بیا جهان صاحب راسره سنبالئ درنو لیدونکو بیا هم سلامونه علیکم څنګه مې چې پیل کې اډونه وکړه د اختر مخه د او د اختر شپې ورځې دي نو په جلال آباد ښار کې د تالاشي چوک او مخابراتو چوک غو عمومي سړک چې کم دی هغه بند دی نو دغه ټول سړک په هټیوالو ریډو والا نیولې دی او شیان پلوري دلته د یو خولې پلورون کې تراغ لم خولې خرسي د سره خبرې اترې وکړو نو ډيري خولې مخيري السلام علیکم وعليكم السلام ورحمت الله وبرکاتو څنګه یې ورونه خیر بالکل الحمدلله شکر ده نو مبارک دی فیض الله فیض الله جان څنګه بالکل خیر ده الحمدلله اختر دو مبارک شه تای مبارک شه را روان دی راغلی خونه دی بس مخ یې نه مبارک ان شاء الله څنګه تیاری دی نیولې ان شاء الله بالکل لګي دا خولې دې څه وخت دلته راوړي دي یاره یو اټول راځه مړنګې وي خو بس زه دغه دلته خو نه وی کنه نه د غاړې ته ما خو لګ مخ کې راغلې کنه لارې بند کړو کنه څنګه سره کې هم د ستایز په خاطر بند کې تاسو خپل سودا خرڅه کوي خو سره وکي ډیره مننه کورونه څو قسم خولې دي بس مخ خو 500 ولا دي مکمل نه ټوله 500 نه قسمونه څو دي ریټونه پښتنه ډیر دي بس سپینې دي او د رنګا دي دغه خولې په څو ده دا په 500 روپۍ ده نه 500 روپۍ تور از سر کې وګورم کنه چې ما کې به څنګه ښکارم
خدا ولی نیمه ده ده شو ها بس دا جوړی کې داشه دا پوزیشن ده ها نن ولی څومره خولې خرڅې کړی یار اخی وزي یو 50 تن شپته دنه اویا دنه وزي ورزه ډیر خچون د اختر مخه خلک به زیات راځي کم خولې ډیر خلک خوخی یار یو سپین ډیر وزي یو دنه نیمه زیات وزي سپین زیات وزي دواړه دواړه کس خود دې نیمه وخت ده به ډیر زیات ډیر زیات وزي ماشاالله خپل د اختر ته کالی کړی څو جوړه یو ولی دو جوړه ادوانشتاش خدیر مننه سختي وګه پيژا ډیر مننه کور ودان څه پیغام لري لیدونکو ته مهرباني بس دا پیغام د پښو چې د غریبانو سره ټول سره مدد وکي یو بل سره همکاري وکي ګوانډیانو سره کورونو والا سره چې چا سره نه جوړې موډې نه وکړي بچ یو بل سره کومک وکي ټول ډیر مننه مهرباني ډیر مننه کور ودان درنو لیدونکو زموږ خبرونه دوام لري ملتیا مو دونکو بیا هم سلامونه منګلا هم جلال آباد خار کیو او غنه غونه او د خلکو تعداد ډیر زیات دی یعنی تللم ډیر مشکل لچې ته د یو زینبل زیات ازي نو راغلو دلته یو ورور په ریړه باندې چاکلیټ ویخيري او دا پلور چې دا په څوره کوم چاکلیټ دی له سره به وغږی کو سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ورور شکر دی خیم الله فضل دی روژه څنګه وو وس څنګه دا دا چې ختميږي اختر را روان دي څنګه ای ولا خیمه شکر دی الله فضل دی روژه م ختیریږي او ډیره خسته روژه ده پوه شي موسم پکې یخته بس تیریږي عمر دی روژه م تیریږي ما نه ایر شو لیدونکو ته ځانو پیژننوم دي چې دی او زمانو خبره لید او ته جلال آباد اوسیدونکو ما خا ډیر ډیر خا بریال جان اختر خمرغه څنګه د ساسي دکانداري ولا ورور جانا قدر ته وې ما نو سار نه راوته ما ټول یو شپږ کیلو خرڅ نکړې شپږ کیلو د پوخا په برتلن نن سبا بازار نه ډیر سستی خدي یعنی ډی خدي نو پوخا غوندي پوخا غوندي خو نه یعنی د تیر کال په برتل سره کال خو خدي ان شاء الله ګره او هغه نه خو خدي خو خبره دا د ورور چې خبره ته واضحه کمام چې زمنګ د دې نګرار خلک دسی دی او څار دلته ته ودرې د عمومي سرک دی شاروالۍ بند کړي د زمنګ د پاره لکه نو ریډو والا د پاره او ځکه خلک د مخه مخ د غصادرونه چې خرڅې پېښ وي هغه د دې ځنه منډې را وخی پېښ دا ځای زما دی هغه ځنه را روان شوم او دلته وای سار د ځان ته خپل غم کوا پېښ نو دلته د ظلم زید دی زیتې دی ورور غلام مسلمانۍ نشته دی بالکل نه زمنګ استاد سی ټول الله شته دی ښا ځکه چې او ظلم به تاسو سره نه کیږي اوس شکر الحمدلله داسې نظام دی چې څوک هم ظلم ته نه پرېږدي او دا زیاد هیچا هم نه دی دا د الله دی ښه دا به پاتې کیږي کور ودان خوشحاله اوسئ دا څو قسمه چاکلیټ دي لږ وضاحت خو ورکه دا کوم ځینه راوړئ چیرته جوړیږي دا دایراتي چاکلیټ دی وروره ښه چاکلیټ ټول یو جنس دی پوخونه بدل دي ذایقه یو شی دی مطلب پوخونه بدل دي رنگونه بدل دي دا په څه خاطر پوخونه بدل دي کی څه مسله ده او بس څوک یو رنگ خوخه څوک بل رنگ خوخه په مثال چې هغه د قاب هغه سیستم رنگ ورسره خسته کوي ډیره مننه په ستاسي سودا په اختر چې را نږدې شي څنګه ستاسي دکانداري یعنی سودا هم ډیره کیږي الګا او زمنګ خو ته اختر ته سدري ورځ پاري شي زمنګ به سودا ډیره خي دسه سودا روانه پوي شو چې بسر سړی ځان د پخپل خلتو کې چي پخپل ځان د خلتو کې چي لګځي په مثال پر سیزن کې ځخپل په مثال په روزه کې چي د خرما خرڅو ما به دروځي نه باج دي به کې ختلګو مې خرما را سره ختم شي با داغینه به دغه رقم رنگینه مې چې د مټیانو غوندي بیا هغه خرڅوم نو سیزن په سیزن کار کوم بالکل ډیره مننه خپل د خلته کې ځان ته چولي خپل د کوټه وړي یار اوسه پوره خمنه دی وړي واده دی کړي واده مې کړي یو کدوا نه یو مې کړي دی او بس دا یو بس ته دویم خو نه کې نه دویم نه ډیره مننه کور ودان خوشاله اوسې څه پیغام لري لیدونکو ته ولا لیدونکو ته بس دغه پیغام لرو چې بس روزه د پوهې شخپل عبادت پکیو کی
او خی خبرې خکارونه پکې وکي خا ملونه پکې وکي پېښوي درن الله ته دعا وکي بالکل چې الله دعا قبول کړي بالکل دا به ښه خبره ډیره مننه کور ودان خوشاله اوس بیا هم سلامونه تاسو ګورئ زنی شاټونه به تاسو کتلی چې بشپړې تیارانې اختر د پاره روانې دي او زمونږ استاد هیوادوال ډیر ترتیبات نیولې دي او زمونږ استاد هیوادوال مختلف شیان اخلي او کورونو ته وړي ځان سره راغلو وزلته یو بل دکاندار دی نو ډیر زیات شیان یې د دې په پوښتنه تر وکړو او د دې سره به وغږیږو د زړه خواله به ورسره وکړو چې دکانداري څنګه ده روژه څنګه ده او د اختر د پاره کوم سیستمات. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله. څنګه یې وروره؟ شکر الحمدلله. نوم مبارک دې شه. جهانزیب عرب. جهانزیب عرب عربي؟ او عربي. نه کوم غ سعودي عرب کتل ته نه خو دل په قوم باندې عربي. ها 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 ډیر خډیر خ دارته جهانزیب څنګه دروژه؟ والله الحمدلله خطيري ګروژه بس ان شاء الله دروسه داس دریج دانی سو دانی تیر شوی دی پو شوی نو پکی شپاگیش تیر شپاگیش نه نه دی شپاگی خزا وای خا صحیح شد شپاگیش تیر شپاگیش او انشالله څنګه ده دکانداری والا شکر الحمدلله خدا او کنه بیروبار سخ زیت دیگا دی زیاد ده بس مزید تاسی اگر نیخ پا چوکی ناسی بس تش خلق رازی روپای در کی یو سودا در نوری والا بس کنه او کنه دا چه شدی تا سر دلتا دا خو لک دا خو بادام دی پیجنم بادام شد دا خو گولی چینجی دی پیجنم من گولی چینجی رو دی او دا چنی دی نور چه دی گولی چنی دی بس استم شتر اصر دا خر اخلی امر اخلی امر اخلی امر اخلی امر بس دا خو وچه میوی ریټونه څنګه دی ریټونه خدا مناسب ریټونه دی پروس کړه نه سکر دا بادام بو دغه خلطه پڅو ده دا درې نیم سو روپے الکا دا از موږ د خوراک نه دی درې نیم سو روپے چرته دی وخت خو والا بس کینو څنګه خلک یې خلک آله ولې نه آله دا غرا شوکین زیت او ډیر زیت او نور اختر د پارتات څه تیارې نه ولې جامې مامي والا چې وخت خبرې بس یو جوړه کاری ده بس کړم ده نو څنګه کې دوا جوړه کړې که خو مثال کنه خو زله ما سید ازانو کالی دا یو جوړ مخدی وی په لګو شکر وباس الله باندې دا کې ډیره مننه کور ودان دار ته چې تیر کال دکانداری څنګه وسه کال څنګه ولا تیر کال الحمدلله خو قصه کال خو لګره وخت او میخي خدا او کنه زه ان شاء الله په دې هله چې راتلونکي کال بل دیم خي او استاد سی او بلکې د ټول افغانستان د کوم کاروبارونه چي دي ابه خي کور ودان خوشاله او سیدار ته چې یو جالب خاطره بدرنه وورو کی به دی روزه کې تور سره مخ شوی یا مطلب ساده پر ډیر جالبي جالبه خاطره خو والا نه لرونه په الحال نه لري بيخي آینده کې ان شاء الله رااله به مشکل نشته ها ها څه پیغام لري هیوادوال ته اوس ډیره هیوادوال تا ګوري ها والا پیغام نو زسو هم نو نشته دای چې هم نشته بس اختر مبارکي خو اختر مبارکي خو ورته لرونه بس ورته وایي چې اختر مبارک شه ټول افغانان د اختر مبارکي نو وایي ډیره مننه کور ودان چې وخت دی راکو خدای دې آباد لره ژوندی وسې تاسو ښه اختر لري سګوره زنه اوس صحیح ځای ته راغلم او داسې شیانو ته راغلم چې په اختر کې په دې باندې دسترخوان په واقعي توګه ښکلی او دا تر ټولو هغه ځای کدار او خوندور شی نه دی زما خو ډیر خوښیږي په اختر کې دغه شی نه نو دلته څوک چې دغه شیان پلوري او دغه د چادي د دې سره خبرې کوو چې دکانداري څنګه د خلک یې اخلي نه اخلي
او روشت څنګه ده؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. روح خیر جوړی تکړه ډیره مننه. کور ودان خوشاله اوسې. نوم دی واخله لیدو. نوم فضل محمد دی. فضل محمد څنګه یې؟ شکر دی الحمدلله الله رحم دی. بس روشت څنګه ده؟ ماشاءالله خسته روشت ده. اختر خوم راغه. بس اختر راغه الله دې بخیر راو نه خسته اختر دی. بس الله دې ټول مسلمان بخیر تیر. ډیره مننه دا راته وایې چې څنګه د دکانداري تاسو خار کې استه؟ خدای گزاره کوي. بس خدای وو بس خلک راځي سودا مودا کوي. خدای دا زلوبه دا کلچې او دغه مټین تاسو د کوم ځای نه راوړي؟ دال د مختلفو کارخانې نه دي. کابل نه راځي دلته کارخانو نه مخلو. ها او هم د پروشان دی هغه نه موږ راځو. دا استاذ دي کنه د دې په څو وخت کې دا تقریبا د لس پیر لس وځي کې دا جوړ شوی دي. او لکه مخکې نشټاکونه لګول لګي دي کار پیر روان دي کنه. نو بس تازه دي. ډیر مننه. کور ودان چون د اختر مخه د څنګه دي؟ دا شیان خلک خوخي اخلي اختر د خو دا خدي او خلک یلي خلک و چار شیان دا خوړي لکه چې سبا سکال تازه میوه نشته دي. نو خلک ډیر کوشش کوي دا اخلي. ډیر مننه. کور ودان نن به څومره سودا کړی؟ یاره خلک شپږ وزاره سودا به کړی اته زره وره ورځ لا پاتې ده. دا خو اوس به لا شروع نه ده. تقریبا درې ورځې دی بازار دی. ډیر مننه. کور ودان خوشاله اوسې. تاسو ته معلومات کیږي تاسو تبن دکاندارانه ته تیر کال بازار څنګه او سکال څنګه دی؟ یاره تیر کال بازار خو ماشاءالله خسته بازار و او سکال انشاءالله امید الله ته دی. دغه شین چې دلته تایخی دی په دې کې بازار او گاګ د تشه زیات دی. بازار او گاګ مټی خلک ډیر خوخي. اما غسره مټی کنه او هغه زما به سخته پدې راځي کنه. ولا دا د اصل شوق او ذوق دی. شوق او ذوق پوری خبره ده. خلک ډیر خوخي. ډیر مننه. کور ودان خوشاله اوسې. ورسته یو کې څه پیغام لري هوادوالو ته دا چې د اختر شپې ورځې دي؟ بس دغه پیغام دی چې بس الله دې موږ تاسو ته یو ښه اقتصاد نصیب کړي او دغه ملک زموږ تاسو په ښه اقتصاد باندې آباد کړي چې دا زموږ ځوانان او بل خو لاړ نشو د خپل وطن کې کار وکړي. د خپل وطن به خپل آباد کړي. بالکل. ډیره مننه. کور ودان چې وخت دې راک. السلام علیکم. دا وطن هنداري درنو لیدونکو لتا سو ټولو ډیره مننه. کور مو ډیره بال چې دغه خولي او پزړه پوری خبرونه چې په جلال آباد خار کې اساس لپاره ثبت شوی و په دغه ویډیو کې او په دغه خبرونه کې تاسو ولیدل چې د اختر لپاره په جلال آباد خار کې څومره ترتیبات نیول شوی و او څه روانو. درنو لیدونکو نو مونږ ته همدلته اجازه راکړی په بل خبرونه کې چې په اختر کې و ما او جهان صاحب ساسې درانه حضور ته راځو. تاسو ټول په لایا زال او سپیشل څښتن سپارم. هر چیرې چې اسخوا خوشاله سوکاله اوسئ. زموږ جهان له طرفه اختر دې تاسو ته په اډوانس کې مبارک وي. ښه خوشاله او رنگین اختر لرئ. ډیره مننه.